زخه ان چرتاخ کولی بو وطن ته لوټ شو سیدو وینه پرتی آی والا کا چیک کو غم کیک مخا والا کا دروازه وطن ته دی ځه. د ونه خپل وطن دا یو دا ای چیرې نه زه دې بیا يم په زمور تا وطن خو مخپل دی، وطن خو مخپل دی، خو خلق مخپل نه دی پکې. نه دا څه ماغه کې کنه خپل خلک هم دي ته ویلې لګیا کنه خو ته ته مو پېژنې کنه نه نه مې پېژنې بیا دا ځکه پنشمنټو ته ټینګه شه زموږ خلک هغه وخت و چې ښځې ته لوړ لاړ نه کتل، نن سبا نه چې ښځو سره حیا دي. د خدای غار کا کا چې ښه غار کا میوټ کړم بیرته ګوره والله کا میوټ مالوي قرآن تو کا میوٹ ماں وے وہ پیشتانا تنا وکای تولو نا قرآن تو کا میوٹ آوے اوہ وزارا وز دا خلیل سپیڈ پورا کی جائیں ملگر یو دا خدای خبر شی میک سپیڈ دا پیرا شی پیار کا انجام کسی نے سوچا ہم کو محبت کی یہ جان تو دا اردو چاہتا تا کڑی جو شیرین آئی ماں پا انڈیا کی جوند کرے ہاں ماں پا ہندوستان کی جوند کرے څه چې هندوستان ته ګاډه لور شو نه تاسو خبره دو هندوستان ته ځه سیام زمیا ترکیه ته هندوستان ته په دسمبر کې ان شاء الله دلیا دوبای تار وګر د سیدو نو دوبای کې شو کوم چې سره وو وی نو سیدو داسې بو وګر او ریلی ریلی چکار بو وو یو سیدو شیر نه کوم کاسته چې زو ورو را مویم کنه چې د زړه نه مورو ډاکټر درته یاد کوم زه پاکستان ته ولاړ سم تاسو ډاکټر سره نه وینم زه دا که سان سره نه يم چې بیا ولر سم سره وینه میا ویډیو جوړ کوم دې سین نېور ایور دا دات په ماکینست او می ویډیو وین نه سره جوړاو می کیای چې دا غاسه چې سره کینو خالي جامه خلکات نو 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 سره نه کینم چې می نه کوم ما پدرات په خواله دا سی لا کنر نه تو کې تا جی باخه دا دې سی ما ګوره چې زه اوس په سوشل میډیا کې یا ټوکی کوم یا خندا کوم یا لایو راځم په تب مات پریل کې وګوره زه خپل غرور په ټوله دنیا نه کوم به زه ورسم نار سره کینم هی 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 سوري یارا ډیرا ډیرا پالی تا یې دا راځه کا وې دومره د سر زاب ډاکه یې بیا سپیډ رانغه ای میتو دو که سمات کور نکی کبر مکانو خبره دا کبر نه دا خبره دا د تو دا ځینې کسان لري ادا چی میتو موبایل دا کسان می کوم موبایل سپیډ شیرینې سندره دې دادی ها شیرینې سندره دې دادی سره کوم سندره چې څنګه مره سندره توس دا وی ټپې کا چا په زه ته ماته خوسته سندره وایم پس جړ مزغې باندې دې چاخلې لاګا ولې دې تا بخوستا کلا راځې پخې تینځلې دې پس جړ مزغې باندې دې چاخلې لاګا ولې دې والا کته په دې سندره کې شوې داس دې ته ان چې داس واس تا کو پر کې او زدران صاحب او زدران اي حد يا ارحب يا زدران يا زدران يار من هم زدران صاحب و دې یاد یو خو بیسټ اوف 3 ها بیسټ اوف 3 سنایپ ویل بیسټ اوف 3 اي تو ولا سنایپ او اي تو اي تو ولا سنایپ او پر خدا سره زه په دې لم چې ما دې بیسټ اوف 3 ته چینج کو سره ما دې بیسټ اوف 3 ته چینج کو تره نه دماغ د کور نه کې په شیرینه خپل د وچ په خمه خوګي کې پنشمنت وکړه نو بس اوف 3 نو ول ملګری ز دران بس اوف 3 خدای بس اوف 3 نه شي ګټلای ز دران صاحب حمید شام نه نه قربان نو پر بلم شیرینه ز دران ز پېژنه نه مګه دغه یو ګیب درته ګټای سي نور نه سي ګټای څنګه والا یا چې وسه په واکه پنشمنت وکړه پنشمنت وکړه مېش دې شروع کو مېش دې شروع کو مېش دې شروع کو مېش د شروکو یعنی بیسټ اوف 3 خڅه دا ګیم بده نه وګټه یو مې نه وګټه کیسه نه تا دران سه بشیر نه دا سه دو سه دو دا دران سه نشته مشکل شیر نه خجل کیدو سه دو ته احترام لري ټول ته احترام لري شیر نه دا دران سه خو په ځانګه نه خو
زدران خ سړی دی شیرین که خدای ته خوي که نه. ما خو نه دی ویل چې بد دی، خدای دې نه کوي چې زه خپل یو آفرین. افغان ورور ته وایم بد دی. آقا واری چا تو خپله یلی و چې یو یو ګنده سنایپ خلوص تا سنایپ خلوص نه دی، ما نه دی ویل چې سنایپ خلوص دی. تو دا دس پر قرآن وی چې نوی دیلی پا والو دیمش نه پا سنایپ خلوص دی، واس خلوص نه دی. سعیدو سعیدو دو کا مار ترا کا کسای بی ولات خو غوټ پل تر ولې گوا زدران صاحب چې نو تن اورې اورک سړای او کې دې پس پر ولا کا په وان زدغه خستغه انجینر صاحب سید دو سنایپ خو تو یلی ول چې خلوص ته خدای دې پلور کړه نه پس خلاص دوست خلاص نه دو سیدو نه به غلطه کې وغه کې کنه د خستوله ژبه کې د خلنه نو غلط نه غږې ګم برګي ما ګورم ته سیدو سعید نشته مشکل نشته مشکل دا کبر تکبر د موسی دا غرور نه متیږي سعید اورې نه متیږي دولته انجینر د نوستی نره د خواخه نوستی هغه ستا دوام گفتاره ملته نوستو ده سیگو او غدره مسوا شیرینه بی دبل آرتی چه چای؟ در توایه چه وڑی کلی که ده شیرینه ده غوی و زده بولی دی کنه دروس او نمالگر یو دبل که گی دری دری نده بولی؟ ده غوی ده سری دی سری دی بولی دی کنه پا ده از مکو که پا ده غا که داختو که وڑی کالی که الا ده غار که ما که میگ آقا او خواه دبل خوشو می چه دبل دبل نشو زدران تای منن او رک ورک سړای ورک سرباز مننه زړګیا قربان ده شه بیگ جان مننه او بای جان مننه کار ته د هکار کې سم وخت وسو الحاج انجینر صاحب مننه قربان ده شان ته خو غلی شمای نو مخولرتي خدای دې وای دا ته ګن سور ګاډ واټ ته څه بیرېش خلګونه دره ګم نه خو سم ځین چې ګن سور ګاډ واټ کی ګلوالی خان مننه ګلوالی خان جی مننه زدران صاحب زدران صاحب آی لاب یو آی لاب یو زدران ویلکم مننه قربان ورک سړی مننه قربان شیرینه وخت لیدو کنه لیونۍ خپل وطن هم دی شیرینه زه دې بیا یم په زمورتیا وطن خو مو خپل دی